الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم زما د خوږ اسلام عزت مند مشرانو کشرانو دوستانو رونو الله رب العالمین منګ او تاسو لا او زمنګ او تاسو د هدایت او د رهنمایي او د دوالو جهانو د کامیابی د پاره یو عظیم کتاب قرآن مجید را کړی دی. او قرآن عظیم الشان ډیر برکتی کتاب دی. او بیا دی قرآن لا الله رب العالمین په تمامو کتابونو باندې سرداری او بادشاهی او مقام ورکړی دی. دا خبر آیات ساتے چې الله د آدم علیه السلام نه راواله تر د رسول الله صلی الله علیه وسلم پوری د خپلو بندگانو د هدایت او د هر وخت پیغمبر او نبی چې راغلی داغوی د هدایت لپاره الله هر وخت کتاب او صحیفه را لیږلی دي. نو د آدم علیه السلام نه راواله تر د رسول الله صلی الله علیه وسلم پوری یو سل او سلور کتابونه چې آی کې سل صحیفی دي او سلور پکې غټ کتابونه دي دار علی گلی دي مختلفو پیغمبرانو له بیا په دې ټول یو سل او سلور کتابونو صحیفو کې سید الکتب یعنی د ټولو کتابونو سردار هغه قران مجید ګرځولې دي. او قران مجید له لوی مقام او لوی مرتبه ورکړی دا داس یو کتاب دی رونو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وی لا نبی بعده ولا کتاب بعده نه زمانہ پس بل پیغمبر راضی او نه زمانہ پس د هدایت د خلکو د پاره بل کتاب راضی آسمانی نورو ګوره دا تاسو اسم ګوره چې کله الله رب د دنیا په دی زندګی کې مونږ ګورو یو فنکشن جوړ شوی یو مجلس جوړ شوی یو جلسه جوړ شوی نو تاسو خیالو کې په دې جلسه کې چې اخیری کم مهمانی خصوصی وی او څنګه آغا خطاب وکړي بس جلسه ختم شي بیا څوک کی ساری گینا دا دنیا چې ملا پیدا کړه یو فنکشن او یو تقریر او یو مجلس شروع مختلف پیغمبران راتلل هدایت اگر بیان بے کو تقریرون بے کول مہمان خصوصی جناب محمد رسول اللہ راگے او چاگا گا مجلس تراگے او مجلس کے بیانو کا بس اگر مہمان خصوصی ہو بس چی سمر دگو اگر اس ختم شور سا بس داگا گا تقریر بر نافذ دکشن دا کتابم لوی مقام لری دا دی کتاب اللہ وی بس دا قیامت دا روز پوری دا بل کتاب ضرورت نشتا دا کتاب دا سی جامع او مانع دے چھے دا آغی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دور در آوال ارتر دا قیامت دا رض پوری بدا نافذ العمل نو سید قدل کو تبی جو اس رنو قرآن شریف زبن طول دیر برکتی دے ہر یو صورت دیر برکتی دے ہر یو سپارے دیر برکتی دا خب یا پا قرآن شریف کی مختلف صورتون دی چھے صورتون پا کی یو سل او سور لستی او دقشان رکوگانی پاک صدا پاس پینزو سو دی رکو دیتا اگر مختلف آیاتونی جمع کری او بیا آگی نا یو رکو جولشوی تاسو پیجنی او دیر سپاری دی
او آیاتونه پکې سودی شپږ زره داغه مشهور روایت چې کم دی شپږ زره شپږ سوه او شپږ شپېته آیات دي پکې شپږ زره شپږ سوه او شپږ شپېته آیات دي چې هزار چی سو چی آسن مشهور قول چری اسرونو هر یو آیات ډیر برکتی دی خو الله رب العالمین په دې چې هزار چی سو چی آسن آیاتونو کې چې سردار آیات ګرځولې دی سید الایت گرزولی دیدنی شپک زر و شپک سو و شپک شپیتو آیاتون سردار چکم صورت تی آغا یو آیت تی آغی آیت تاوی آیت الکرسی او اکثر مرگورو تتا آیاتی رولو دا دا قرآن شریف دا طول آیاتون سردار دی او پا قرآن شریف کی دا طول صورتونا طول روکوگانی طول سپاری طول آیاتونا دا ډیر لوی مقام لري ډیر عظمت لري خوراوا به لمونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکه خوله چې دا هغې گفت هغه داسې وي چې هغه د الله د طرف نه وي نو دا رسول الله مبارک فرمایلی دي چې په قرآن شریف کې د ټولو آیاتونو سردار دا آیات الکرسی ده او دې ته سید الآیات ویلی ده او بیا رسول الله مبارک دا ویلی دي چې د دې عمر عظیم آیت په قرآن شریف کې بل نشته ټول د عظمت دی ما تا ته وی خو یو شس له سرداری ورکې کنه نو د قرآن شریف سردار آیت هغه آیت الکرسی دی دا رسول الله مبارک وی دا باقاعده په احادیث نو نن ورو د آیت الکرسی بارک را خبره کوم او د دې د پاره را تکوم چرنو الله رب العالمین موږ ته په دې دین کې ډیر لوی فیدې ایښې دي ما په تېره جمعه تاسو ته یو بیان وکړ چې عمل صالح چا وکړ نو الله به له دنیا کې فیدې ورکړي او آخرت کې به مې انعام ورکړي نیک عمل دا کمال دی دا مې په تېره جمعه په تفصیل سره په دې بیان وکړ اوس په دې نیک عمل خو مختلف دی په دې نیکو اعمالو کې یو د آیات الکرسی تلاوت هم دی اوس د دې آیات الکرسی د تلاوت دنیاوی او اخروی دومره فیدې دي دومره فیدې چې الله رب العالمین حقیقت دا د دې آیات نه ډېر لوی مقام ورکړی اوس زمونږ سستی ده زمونږ کاهلي ده زمونږ بدقسمتي ده زه به دا وویم چې زمونږ عامو خلکو ته دا آیات نه دی یاد یاد ډېرو ته به یاد دي خو اکثرو خلکو ته دا آیات نه دی یاد او دا آیت چې چا ته نه دی یاد او څوک یې تلاوت نه کوي وریرونو یاد ساتی زموږ علماوی دا د ډیر لوی خیر نه محرومه دی اوس په تاسو ته د هغې هغه خیر پته ولګي چې دې کې الله زموږ لپاره دنیاوي او اخروي څومره پیدې ایښې دي او موږ د دې خیر نه ځان محرومه کړی دی نو د دې نسبت باندې مې راته نن د دې جمعې باندې د دې بیان کوم چې رونو د دې خیر نه ګورې محرومه نه شي تاسو خو زموږ رونه یې مسلمانان یو مسلمان به د بل مسلمان خیر خواهی خوښوي اغله به خیر ورکوي زمونږ څنګه چې دی طالبانو علماو ته دا یاد یاد دی زویم چې هر انسان دا آیت یاد کړي کو یادیږي نه ځان ته دې په څه طریقه باندې ولیکي او په جیب کې دې پروت وي او دې دې د دې ورد کوي کم کم وخت به ورد کوي غرض ټول بیانومه نو د دې نه به انشاءالله ځان نه محرومو په دقې نسبت او دویم مې مقصد دا دی د دې وظایفو چې زه بعضې وخت تاسو ته فضیلتونه بیانوم قسم دې زما یو مقصد دا وي چې خلکو ته دنیاوي فایدې میلو شي او دویم مقصد دا وي چې اخروي میلو شي آیات الکرسی له الله مقام ولې ورکړی دی مرتبه ولې ورکړی ده رونو زموږ دپاره د ټولو نه اوچت سیز او اساس بنیاد چې تاسو وایې چې بنیاد زموږ د یو سیز مضبوط وي نو عمارت ډیر مضبوط وي تاسو ګورئ نه چې څوک دا بلډینګونه جوړوي او خيار سړی وي هغه بنیاد مضبوط جوړوي وره بیا خېجا زمونږ بنیاد څه دی رونو زمونږ بنیاد په دین او په اسلام کې هغه توحید دی توحید دا الله وحدانیت الله پی جندل الله سره تعلق جوړول اوس د آیات الکرسی ټیک د دنیاوي فایدې هم ډېرې دي خو دا ولې ډېرې دي رونو دی کې به موږ الله پیژنو چې الله زموږ کم ذات دی څنګه ذات دی او رونو چې کله الله مونږ پیژند نو دا الله عظمت په زمونږ په زړونو کې راشي او چې کله عظمت راشي رونو نو بیا انسان ته نیک اعمال او د الله حکم اسان وي یو وړوکی شان مثال ویم
بیا بس په مخ زو جمی دی په وخت بس کو اے یو یو دا ماشوم دی د دې ماشوم په دې زړه کې اول د دې پلار عظمت نه وي نا پوهه وي نه پیږي نو کله د پلار نه ګیره رونیسی کله د پلار نه غوږ رونیسی کله د پلار په اوږو سور شي خو چې دې ماشوم ته کله لږ شان وی شي او دته د پلار د عظمت پته ولګي دا بچی عمدہ دی چې حلالی بچی می او نیک عمل بچی می دغه بچی بیا د پلار په مخ کې خبرې نشي کولی دا سید حاجی صاحب بیا د پلار مخ کې خبرې نشي کولی ولی هغه عظمت د زړه تر راغی او بیا د پلار د خلی نه خبره اوتی نوی چې نیک عمل اولادی او بچی بیا په مخ عمل دی ولی داغه په زړه کې د پلار عظمت دی یا په دې علماء سره خلق مینه ساتي نو دا علماء مینه علم چې د دې عالم هغه عظمت د پزل کی وی نو بیا دا هغه عالم مخ کې دی مخوینو دا باز خلق خدای پاک دی دا وی حیا او عزت او ساتي او الله دې خوشاله کی چې مونږ او وینو نسوار به راغ شي زر به پټ دا ولی د دې پزل کې زما یا د بل عالم یا د بل عالم عظمت دی لوی یی دا چې یاره دا زموږ استاد دی دا زموږ امام دی نو داغه مخ کې نسوارم ناچی تقشان رو دا میرا تولو کی غٹ مثال دا دے چی دا اللہ عظمت کل زمان پا زلک را گئے تاسو دا اللہ پا ذات یقینو کہے منگ دا بزرگان لیدلی دی چی کل دا اللہ نم باگشتی شی اگوی او رپی دا ولی دا وی پا زلک دا اللہ عظمت دی کافران ولی کافران متعلق اللہ پا قرآن کی یوما قدر اللہ حق قدری ہی ایوی دے کافرو دا اللہ قدر رو نکسنگا چی دا اللہ قدر پا کار نورونو دا اللہ عظمت پا زمان پا ظلون کے اللہ کی نمو خوال اللہ نشولی دے پا دی دنیا کی او پا دی دنیا کے ناممکن دا لا تدرکوہ الابصار ادراک نشکولی دا سترگی دا اللہ دا عظمت اللہ بمنگا انشاءاللہ انشاءاللہ دی جمعی دا روزی دا خاطر او دا جمعی دا برکت دے اللہ خپل دیدار منگ لرا گی اب منگا پا آخرت کی پا جنت کی کو اللہ دی من نصیب کی او کی گی با انشاءاللہ و تعالی نو دنیا کې موږ الله نو شو لیدلی نو الله به څنګه پیژنو په قدرتونو به پیژنو نو ما ته ګوره په دې آیات الکرسی کې د الله د عظمت لس زبردست صفات رستو به بیا په هغې باندې خبره کړو نو زما مقصد دا دی چې موږ الله وپیژنو د دې وجې زره تا آیات الکرسی فضیلت او بیا به انشاءالله کو په دې جمعه شو کو په دې جمعه نشه نو په آینده جمعه برتا بیا د آیات الکرسی د یو د دقې لسو صفاتو دا لس کمې جملې چې راغلی دي د یو یو جملې برتا تفسیر کوم ستا په زړه کې به په خپله کینی چې واقعي الله ذات ډېر لوی دی نو د آیات الکرسی به بیا ته ډېر په شوق وې ډېره په مینه وې خدای دې موږ له توفیق راکړي فضایلو کې رونو دا د ماتا توی چې دا عظیم آیات دی یوزل رسول الله صلی الله علیه وسلم سید القراء چې د صحابو کې د ټولو نه اوچت قاری او داغنو ابی ابن کعب ابی ابن کعب او ابی ابن کعب سمرق لوی قاری نو پاز وخت کو تاسو خیال دا قاریان ډیر خپل تلاوت کوي ډیر خپل تلاوت کوي نو علماء وتی تلاوت وکا یا یو کس چې ترولی کوي یاره جی په دې پلان کې قاری صاحب لک تلاوت وکا ډیر خپل دی ډېر ښکلې تلاوت کوي نو تلاوت ډېر ښکلې وي نو تاسو ګوره چې بالفرض یو قاری ته زه به ده ویمه چې یو عام سړي ورته وي چې تلاوت وکړه او که یو قاری ته داسې یو عالم وي چې تلاوت وکړه او که یو قاری ته ده وي چا چې بالفرض یو ډېر لوی مفتي ورته وي نو خوشحالېږي که نه ای رونو یو ځل ابی ابن کعب ناس و رسول الله مبارک ولاغی ابی ابن کعبه وی جی لبیک یا رسول الله صلی الله علیه وسلم سوائے وی لک تلاوتو کا وی ولی اللہ اکبر وی جبریل دا عرش نراغی و ما تیوی چی اللہ وی چی ابی ابن کعب تو وی چی تلاوتو اللہ وی وی اللہ وی اللہ سمن یا اللہ زمان نمو آگشتو ابی ابن کعب دومر الوی صلیو نو ډیر خپل عالم نو رسول الله مبارک یو ځل ورته یو بی ابن کعبه ایو آیت اعظم من کتاب الله و اذا الله په کتاب کې د ټولو نه عظیم آیت کم یو دی نو د صحابه او ډیر با د خلق وی الله و رسوله اعلم وی الله د الله رسول ته پته لګی زنه دا ادب او ادب صحابه کې ډیر لوی ادب کوئی او سوال جواب به ورتم در رسول الله مخ کې به جرأت نشو کولی
نو بیا وت رسول الله مبارک وی ایو اعظم آیت من کتاب الله، دا الله په کتاب کې د ټولو نو چت آیت کم یو دی، وی الله الله ورسوله الله دا الله رسول چې په دریم ځلی وته وی تاسو یقین د خدای په ذاتو کې په حدیثو کې جمال راضی وی رسول الله مبارک ولې بدی سینا لاس کې خو وی وای کم یو آیت دی چې دا یو تلاس کی خو دو نو بی ابن کعب یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما پنیز ما د قران ډیر لوی تلاوت کړی دی، زما پنیز چې په قران شریف کې د ټولو نه عظیم ترین آیت وی غایات الکرسی را اوس رسول الله مبارک جواب وره، رسول الله مبارک ول پسینه بیا لاس کی خو دو وی ابو المنذر رضی الله د کنیتو نو بی ابن کعب وی ابو المنذر دا خپل او خشتا علم دی تا ته مبارک وي تا بالکل صحیح جواب ورکړه چې په قرآن شریف کې د ټولو نه عظیم ترین آیت هغه آیات الکرسی ده. رونو دا لوی عظمت او لوی شان او لوی مقام لري او څومره لوی مقام یې دی. یو بل حدیث کې راځي وی چا چې دا د قرآن شریف سلورم حصہ ده، ایک چوتای چې وته وی سلورم حصہ، سلورم حصہ مطلب څه؟ د سلورم حصہ مقصد علما دو بیان، یو مطلب دا دی چې په قرآن شریف کې خو مضامین ډیر دي، قصص هم ډیر دي، امثال هم ډیر دي، خو سلور اهم مضامین دي. بیا راته چا ته بیان کوم، یو په قرآن شریف کې اهم مضمون چې دی نو هغه دی توحید باری تعالی، چې الله یو دی. نو دا د قرآن شریف ایک چوتھائی حصہ دا دا چې دی کې مکمل دا الله توحید بیان شوی دی. خو علما وی دا ټیک دا، خو دویم نمبر مقصد یې دا دی چا چې آیات الکرسی دروازې سلور ځلو وی سلور ځلا نو رسول الله مبارک وی لکه څنګه چې سورۃ اخلاص درې ځلو وی نو دا قشان دی آیات الکرسی سلور ځلو وی نو چې سلور ځل دی وی نو لا الحمد نراواله تر دا ورناسا پوری دا غون قرآن ثواب بدی الله په عمل نه وکړي. نو دا قرآن شریف ایک چوتھائی حصہ دا. یو صحابی رسول اللہ مبارک لراغ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور کی دیر زیادت بی برکتی دا، بی برکتی دا وی چی اسیز براولی او داغی فیدہ با کم اوی، فیدہ با دیر کم اوی. رسول اللہ مبارک وطی لکا منگ پا دی خپل کور کی دولر رولو بالفرض، غنم رولو، جوار رولو، سبزی رولو وغیرہ، جامی رولو، کپری رولو، دی کی بیر ہے کبھی برکتی دے یا رسول اللہ مبارک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و توی ہر شیس چروڑے کورتا باغی یوزل آیات الکرسی وایا اللہ با دی پٹول کور کے برکتا چی. صحابی وی دا آغی نا پس زمان پا کور کی چرتم دا غلی کا میرا نگی، دا ضروریات زندگی کا میرا نگی. نو دریم نمبر رونو غٹو فیدے دا دا چی دا پا کور کی برکتی را ولی. او سلورم نمبر دا آیت الکرسی فیدہ دادا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل پہ یو مقوی وی دیر بدنصیب دی او دیر نیکبخت ندی آغا انسان چی کم انسان صدیق او کم انسان عابد نوی او سوک آیات الکرسی نوی نوی نو دا دیر بدبخت دی، دیر سپیر دی سیوا دا صدیق او دا عابدنا. دا علماء وی دا دی مطلب دا دی چی کم سلی آیات الکرسی دیر ورد کئی سمرا ورد پہ کئی زمرا تو یا بیانو ما نو دا انسان با اللہ رب العالمین دا عابدین و عابد ستاوی عبادت گزار دی با اللہ رب العالمین دا دی آیات الکرسی دا برکتا پا عابدینو کیلو که عابد دیتا ہوئی چھ طولش پا اللہ تا عبادت که یو دروزی رو جئی نو چی یو سوز لدیوی لاغا مقدار رتا زوی ما دا دی دا برکتا با تا دا اللہ پا کتابونو که عابد لکلی که گی صدیق پا لکلی که گی صدیق ستاوی رشتون کتا او یادا دے مطلب دا دی چکم سری دا آیات الکرسی تلاوت دیر کئی دن با اللہ رب العالمین عابد و صدیق جو کی یعنی یو سیزی تا حاصل ہے بالفرض ہے زبتا تا دوئے میڈیکل دے ڈاکٹری جوڑے اس دا ڈاکٹر ہے دا جوڑو لے دا پارا بتا سکے لسم کے با سینس کی امتحان ورکے
بیا به فیسیو کې د فیسینا پس ما بیا دا ایټا ټیسټ ورته ایټا ټیسټ پس چې کله دا هغه کامیاب کو نو بیا با سلور کالا دکا ډیپلوما او دکا د میډیکل دا ډیپلوما بو کې نو سلور کالا پس ما بیا ته ډاکټر شي اوس دې ډاکټر ته تم په سور رسیدو اجی صاحب اول میټر کو بیا فیسیوا بیا سشیو بیا ایٹا ٹیسٹ بیا و پسی میڈیکل آغا سلور کال سبق ہو پدی باندے ڈاکٹر ہے تو رسید پدی یو سری انجینئر ہے تو رسید دا کشان چیز او تا عابد گزار جولی گو او صدیق جولی گو نو دا آیت الکرسی نب تیری گو دا بوایو نو اللہ بم دیتا رسید پا مثال بکی شوی انشاءاللہ نو سلورم نمبر لوی فیدہ دا چدا بدل کی گو پینزم نمبر دا برکت فیدہ والا دی آیت الکرسی کے جمالا پنزوس کلمات تی سو پنزوس کلمات دی توی کلمہ لکا اللہ دا یو کلمہ دا لا دعا الہ دری اللہ لا الہ الا سلور ہوا پینزو نو چی دا سشمار یو ہوا العلی العظیم تا دیکھنا دا پنزوس کلمات جولی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا دی پنزوس تو کلماتو پا بدل کے با اللہ دا ہر کلمی پا بدل کے تالا اللہ پنزوس برکت دری پینشوے پنزوس کلمی دی کنا توی اللہ دا دی یو اللہ پا برکت پا اللہ تعالی پنزوس برکت دری لا دیوی نو دا دی پا برکت پا نور پنزوس در کی نو پنزوس و لبیا پا پنزوس تو کی ذرا برکا نو دوم را برکتو نو با اللہ ستا کور تر ہو رسی ستا جن کے با اللہ برکت ہوا چی ستا مال کے با اللہ برکت ہوا چی قسم دی وردہ ٹول پا حدیثو کی راگلی دی سنے ما حوالی باقی دلی کری دی نفسی پینزمہ نمبر فیدہ دادا چی دا ہر کلمی پا برکت پا اللہ رب العالمین تالا پنزوس انعام و پنزوس برکتو ندر کئی او دا شپگم نمبر خیوارے نو پدیبم زلو خوچالی شی پدیبم زلو یخ شی پدیبم ایمان تازہ شی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی کم سلی چی دا فرض موز نہ بعد دا فرض موز نہ بعد یوزل آیات الکرسی وی دا فرض موز نہ بعد دی یوزل آیات الکرسی وی او یا دادی چی توی زا سنتا ہوا پسی کم دا سارو دا مازیگر پسی سنت لیشتا دا ماخام یا دا ماسخوتن یا دا ماسپخین دی سنتا مکل خو بہتر دادا چی فرضو پسی وائے چه فرضو پسی دی آیات الکرسی یو زلوی قسم پخ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قسم می دا دی دا پر غل چستا دا زل پا دیوانے محکم شی گوارے رسول اللہ مبارک وی دا دی موز دا پس دا ویل و برکت پسی بی ویستا او دا جنت پا منس یو شیز حائل دی نورستا انتری جنت تا شی بی دا خو یو شیز پاکے حائل دی آغا بتا رہا منی گئی آغے پورے او آغا حائل سشیرے بیا وہ رہے چی چا دا فرض منز دا پس آیات الکرسی وی دا دا او دا جنت تر منز یو شیز حائل دی او آغا حائل شیز سلی آغا مرگ دی سترگ دی پا ٹی دل دی یو قدم دی پا دنیا کی دو انشاءاللہ دویم قدم بڑی پا جنت کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہو او دا دی یو دو برکت نور ور چی دات یوزل دیوی شواروس کی یوزل دیوی یوزل نو دا پا نسائی شریف کی حدیث تے دا دیر اعلی فضیلت تے چی کل دی دا یوزل اوی نو بالفرض جمال استاستا سار دیوی دی دا خا دا یو سار نراوال تر دا بل سارا پوری دا دی آیات الکرسی نا اللہ رب العالمین یو فرشتہ پیدا کی او آغا پرشتہ سا چل کئی آغا پرشتہ دا چل کئی چستا سمرنی کے دیا غم لی کی او چتا نا کم والو گناہونا کی گی انسان دی کی گی والو گناہونا غٹ گناہونا نا یادو والو گناہونا کی گی نو چی دا کم پرشتہ دا اللہ دا آیات الکرسی نا پیدا کرے دا دا کا پرشتہ ستا طول والو گناہونا ختموئی دا یو پرشتہ اس پل پر از ما تو ہو رہا تا پینزہ وقت ہوئی نو اللہ پینزہ پرشتے پیدا کرے پینزہ پرشتے اللہ رب العالمین پیدا کرے او دا یو شواروز نراوال تر دا بل شواروز پوری ستا اللہ رب العالمین اگا طول گناہونا دا کی پرشتو بانے مارتے او اتب پزیلت ادا ہو رہے
چې بل پر سار چا ویلې دا اوس په دماس په خین مونږ کو ان شاء الله د جمعې نو چې د جمعې د سار نراواله چې چا د سار وي نو تر د بل مونځ پورې به الله رب العالمین د هر قسم حوادث نو د هر قسم پریشانو د تکلیفونو نه به الله محفوظ او چې د ماسپخین نه پس دیوی نو تر د مازیګره پورې او چې د مازیګر نه پس دیوی نو تر د ماخام پورې او چې د ماخام دا خو باقاعده په حدیث کې او چې د ماخام نه پس دیوی نو ماسپوتن پورې او چې ماسپوتن دیوی نو تر د ساره پورې الله بده نو اے پدقی پینزو ویلو برکت تی یو خو دخول د جنت ذریعہ جوړ شو بل دی 24 گھنٹے دا اللہ په حفاظت کې شو او لسم نمبر دا فضیلت ورو دا ډیر اعلی دی یا خدایا ستا څومره لوی رحم او کرم دی په مونږ باندې او مونږ د دین څومره غافل یو یا الله من څومره غفلت کو یا الله من څومره ستا نافرمانی کو یا الله پټی پټی شیز باندې الله زمونږ او ستا سو مغفرت هغه اعلان کړي خو مونږ بیا هم نو ورزو فاین تذهبون من کم خوا روان یو الله وی ففروا الی الله راشه منډه باندې مالا وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم تون دیو کې زروالیو کې سبقت والے دا الله نه د مغفرت او د بخنی الله پټی پټی ذریعہ مونږه جوړی کړی دی نو یو لسم نمبر دا دی چې کم سړی دقی پینزو منزونو پسی وی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی الله رب العالمین ګوره د دنیا نه خو به مونږ ټول ځو کنه یو ځل واپسی دا اے دا مونږ چې مونږ څنګه نور دند دی جمعات کې ناس یو یقین دا الله په ذاتو کې کو قسم خرم حانس بنی سل کاله پس په مونږ کې یو قسم دلته نیو سل کاله پس په مونږ کې یو نو دنیا نه یو ځل تک دی او بیا رونو د ټولو نه سخت لمحه تاسو ته ما غالبا پتی رکھو پاغه بل جمعه ویلو چې هغه د ځان کا دنده اس پاقیدہ پا حدیثو کرا غلی چھے کم سڑی پینزوالا وقت دا آیات الکرسی وی خود دا خبر دا مشتبہاتو ندا یعنی زیتا توی مخو ممکن دا گورے آغا سی نوی خو کی گی بدا سے وی اللہ رب العالمین با دا دی انسان دا روح دا پارا پخپل رازی اس پخپل رات لے اس مطلب دانا چھے اللہ برازی خود دا دی مقصد زمون علماء دا با یعنی دا لگوارے چه الله یو حدیث کې راغلی دی وی الصوم لی و انا اجزی به وی روزه خاص زما د پاره ده او د دې جزا به زه ورکوم اوس د ټولو اعمالو جزا به الله موږ له راکوي نو دا د روزي تخصیص ویلو کې وی د روزي دا تخصیص یو کو چې د ټولو اعمالو هغه جزا خو به الله موږ له راکوي خو چې د روزي جزا راکوي نو په یو خاص پروتوکول باندې ورکوي يرونو صاحب د ټولو نوزي پرشتي به روح لی خو چې کله تا نه روح اولی نو دا الله را تګ مقصد دا دی چې ستا دا روح کله اولی نو دا به په یو ډیر لوی پروتوکول کې پرشتي اسمان ته رسي مقصد دا دی دا د لس پیدا شو یو لسمه پیدا د سشوا الله رب العالمین به ستا دا مال ستا دا جان ستا دا اولاد ستا دا دکان ستا دا گاډو ستا سو دا ارس الله رب العالمین حفاظت کوي او هغه حفاظت د هر قسم شیطان نه د هر قسم دشمن نه او د هر قسم آفات و بلیات نه او دا ولی دا ولی د دې یو وجه زبردست نقطه علماء بیان کړی دا په آیات الکرسی کې تاسو ما وی سو کلمې دي 500 دا کلمې دي او په آیات الکرسی کې حرفونه حروف لك الله الله كسو حروف دي غورا الف دولا منا او يو ها هي چتا سوتا هي واي سلور حروف شو الها كه دو دي نو داس چې دا ټول حروف تر اجازه کې اجي صاحب دا ټول حروف تر اجازه کې د دې حروف ناراضي درې سو او ديار لس حروف څومره درې سو او ديار لس حروف راضي اوس دا درې سو او ديار لس دا عدد دي دا اللہ تا دیر محبوب دے اللہ تا دیر محبوب دے ولی اللہ رب العالمین چکلا پا غزوِ بدر کے مسلمانانو لوی کامیابی ورکلو آگا کافران چی پا زرگونو اویو وسری وسلیوی وسری اسونو وسری اخانو توریوی زغریوی ڈالونو
اغله په 313 صحابه باندې شکست ورکړ. دویم نمبر وره په دې قران شریف په دې دویمه سپاره کې یو واقعیا ده د جالوت او د طالوت. جالوت یو ظالم بادشاہ و، واقعیا به ان شاء الله چرته بیان کړو. او طالوت داغه د پاره یو سپه سالار جوړ کړ. اس اللہ رب العالمین بی توی ورش دا جالوت مقابلو کے باہر کے مگا واقعہ خود دیر الوی ادا خو اللہ پی یو امتحان دارا وستو چی جا طالوت سر دیر وی لشکر روان شو پو زرگونو او اخوا تعداتو دری لکا کسانو سر مقابلو خو اللہ پا گوی یو امتحان دارا وست چی یو نیر بتاسو لرازیو پا آگے نیر باندے با او بنس کے او ببا نس کے او کس کے نو صرف یو چون بس کے یو چونگ او چی چاو بوس کلی دیری بس اگا بز جہاد نا پاتی دا تقریبا لاک کسانو یا سلویخ زر کسانو چی را روان شو نو گرمی دیر ازیاتا و چی پا در یاب را لبس شنی خیٹ پی ور پری واتی او طول و بوس کلی و دزان شناسو نجو کل او چی کم اگا چی نبس کے نو چی اگا تعداد دیخ وقت تالو تا جہاد دا پارے بوتزان سرا ناغا صرف دری سو دیار لسو پا آغی دریو سو دیار لسو باندی اصدا ورا پا آغی دریو سو دیار لس کسانو باندی دری لکا فوج تا شکست ورا دا پا قرآن کی دی گواری دا دا قرآن واقعا او پا حدیثو که دا سی رازی چی او بل لخکر بوی چی آغی تاوی دا امام مهدی علیہ السلام دا با رحمه اللہ دا با رازی امام مهدی رضی اللہ تعالی عنہ حکم و تبیق علیہ السلام و تینے کے انسان دے دی برازی دا قیامت پا علامو کی او دی با یولوی لخکر با ویغیر با شکست ورکی طول کفار برا جمشی او دامیات ساتے چی دا امام مہدی علیہ السلام لخکر با سوم روی صرف اغسر با دری سو دیار لس کسانی صرف او پا دی دری سو دیار لسو کسانو بانے با آغی عظیم لخکر لدی شکست ورکی دا پا حدیث کنی نو دا دی دریس و دیال سو دا عدد سشی دا دیر بختور دی دا دی کامیابی ترسی دا یاتو الکرسی حروپم دریس و دیار لستی چی دا دریس و دیار لست سریوی دا دنیا یو طاقتم تا تسمی شوی زمان دا خبری اگا مقصد داو ستا حفاظت پا اللہ کئی دمال حفاظت پا دی کئی دولات حفاظت پا دی کئی او اے دا دی مال او دا دی اولاد اگا حفاظت دا رسول اللہ مبارک خواہ خبر پا آمنا و صدقنا مسلمانان سکے مومنان سکے چی کافر منی و کافر اعظم منی چی دا غنلوی کافر پا مخ دا کائنات کی نشتا اغم دا دی خبری تصدیق کئی چی او ستا دا مال با اللہ دا دشمن نا دا ضررناک نا اللہ بالکل محفوظ ساتی کافر اعظم اگا سوکتے نو یو واقعہ دی کی پا حدیثو کرا گلے دا وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا دا صدقے فطر دا داختر پورس چکم صدقے فطری دا دی دا غنم والے رالے او روجی رالے او صدقے فطر کی برونو یاد ساتے بہتر دا چی سلی روجی ورکی غنم ورکی دا منگ پیسی خود دی دا وجی ورکو چی سب اولو پسی کر جو زمان دا دی ملک دا غم دا سی چی غریبانانو تا دا پیسو ضرورتی نور کو تاسو دی اللہ حرمینو مبارکینو تا بوت لیکی او روجہ کی چرطلالے نور روجہ کی عرب اسم دا روجی ورکی صدق فطر کے اس کی ورکی قجوری ورکی او دا بہترم دا نو دا قد قجورو دا روجو او دا غنمو دا فطرانی راجہ مشو رسول اللہ مبارک بی دا بتقسیمو ما و ابو حریرت اویلال شوط پدی باندی سوکی داری سوکتا نقصانو نرسی تب سوکی داری کی ابو حریرہ ویلی رکھا دا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشپی سوکی داری تا ناستے دیکھ اسی او بابا راگے چھے بابا راگے اس بوجھے لگیا دا وسرے دا غانم و دا روجی پٹائی بس دکلکو نیو دا لاس دا وی دا سکے دا خود مسلمانانو دا او دا تا پٹے اور اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با مشکات مبارک دا حدیث تکوارے وی کلک میونے وا وی چھے کلک میونے وا وی سلی زاری گانی شو روکی چینی محتاجن وعلی عیالن
زدیر زیاد محتاجی مو بچی می دیر زیادو دیر تنگ دست مو ستا دی در تراغلیم او بس علم دن انا خما رسول اللہ مبارک لین مو بوزا وی دوم رمینه تونی اکلوی بس پریمی خود فخل لی تو نو پریمی خود مای چه بس مینه او غلیمو نکل پریمی خود سر رسول اللہ مبارک ابو حریرہ لا و سر ملوشو چه ابو حریرہ ملوشو ابو حریرہ خوی غلو بس لال او مال محفوظ دیسیونه وی و قسم دا اللہ پا ذات پا حدیث کرازی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو حریرہ تا وی چه ما فعلا سیرو کل بارحا بیگانی غل سر دیسا چلو پا و یا رسول اللہ پا تا خو زمون دا مخکنا ایمانو چه تا دا اللہ پیغمبری خود دی خبری پا تا خو زمان خزی تم نلگی بچو تم نلگی تا چه اللہ خبر پی پا حقیقت کی پیغمبری زمان گا ایمان پا تا دورم زیاد چو و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر مینتیو کپری نخوند وی خدا ابو حریرہ بیگال با بیا رازی بس ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چه دا وری دا بس خی و تزان مکمل تیار کر چه اس را لین اس سم برابر ہو بس کاکا بیا راگی چه راگی اولا گیا شو غنم را ٹولی بس بیا دک لکولی وا وی واللہ کو دیو سپری دا اسو دیو والا بوزم دا بیا زاریگانی مینت زاریگانی او دا جلاگانی دے شروع کلی یروی ابو حریرہ وی بیا می پر رحم راگی بس پری می خود وی جی می پری خود سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات وی چی بیگانی غل سر رسو چلو کو یا رسول اللہ بیا وی بیگال با بیا راز نن بیگال با بیا راز بس ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی چی دا پر راگی نگور با بس گیرے کم او سوٹ بوٹے او تالا تب مانا سنگزے د دیر جلا گانی دیر مینت دیر زاری گانی اکڑ فاغوی نا نن دے بچی دی پا دی ناکام شو نو ابو حریرہ تا وی ابو حریرہ تا خمی نپری دی خوی او سودا دا سرکو او اگا سودا دا دا چی دا دی تم لاسوی غل لراغی غل راغی دگیا شو دس یو کلمات تا تنخیم چی یوازی دی مال نا چی ستا دا اولاد ستا دا کور ستا دا دکان ستا دا عرص با اللہ حفاظت کی آغا کلمات چی ہوئے خو علب ارتین چی پریدی با می ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا ووری دلنو دا سی لگلی نرم شو اولی ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ دا علم شوقیان دا علم دیر ریاد شوقان چی دا علم خبر برالا نبا پا اولادو نبا پا بچو او ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود علم سم شوقینو کنا اخو دا رسول اللہ مبارک لمن ندا پریدی وہ رہے کنے اے جمال استاز دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر طول زندگی چی مسلمان چا سمرہ تیرہ کرے دا دو نیم کالا او دام یاد ساتا چی پا تمام صحابوں کی دا طول نزیاد احادیث ددن نقل دا 5375 حدیث دا دنہ نقل او وقی سمرہ تیر کرے دی دو نیم کالا وقی صحابہ پیدا سے لکشان اعتراض شانو اعتراض دا کو تپوسی دکو وی ابو حریرہ وقت صرف دو نیم کالا تیر کا او روایات تا لڑیر نقل دی دا والی اوہو ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو تصوی وی ایدہ مدینی منوری صحابہ و انصار و مہاجرین تاسو ٹھیک تدائی تیراس پا موقع چی ما احادیث دیر نقل کری دی خوزا ما در رسول اللہ مبارک لمن چر تم ندا پریخ تاسو بلالے پٹو تا دکانونو تا جائز مزدورے وی ما رسول اللہ مبارک لمن ندا پریخی او چی سوک چا سر دیر سات تیر کی نو داخل دیر سے ازدک کی دیر سے ازدک کی یو سری دی او بار بار رازی محفل تا ترجمو تا نو دیر ازدک کی یو سری دی نرازی ناگر ما دی تا ندی کتا لی او دویم نمبر دا چی ما لوگی تم ندی کتا لی ما تن دی تم ندی کتا لی ما شپی تم ندی کتا لی او ما روز تم ندی کتا لی او رونو قصد اللہ حقیقت دا صحابو دا قدور چی سری رایات کی حق حیران پاتی شے ابو حریرہ وی منگ بزبار بے ہوش شو نوی خلق برال بے ہوش بو نوی پدی سک باندے بے زورو نرا کون چا با دخبون نیولم اچت پہ اکلم نو خلق بوی وی اے وید پدی مرگی را گلی دی یقین پا خودیو کا ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی قسم دے گدا با مرگی نوی سا چلو وی دا بدا لوگی نفا مگدا چلو یو قجور با راواگشت پاگی با دو قجور باندے با دری صحابو وقتی با دا سیدہ لوگی وقتی با
نی ما دی ته ندی کتلی ما زکه دا علم ډیر کړی دی نو چاغه ته دا علم خبرو شو نا خو بیا پدی نو خو بیا دا مال او دا جان او دا اولاد نه ارسنه ورتیرو بس ویزا پر دم ته قراته وایا وی خابو هره را ورا چې کله د شپې سملی کله سمال پرې دی کله دکان پرې دی کله پټی پرې دی کله یو سیزدت اخواکیږي پاغی باندې آیات الکرسی وایا ستا د دې مال نه فرشتي راشو یو مضبوطه قلاتی تو د دنیا یو طاقت تاسو شنه شوی دی وی باز زدہ خود را تزبردست چیزو کو سار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا ابو حریرہ مبارک را گئے و توی ما فعلا سیرو کل بارحا بے گاری غل سارے دیسا چل کرے دی و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گیر کرے میں گیر کرے میں تالے میرا وستو خو بیرا نظر خلاص کو خود دا پیرے رانا پیو بلش سان خلاص کو وی سو وی دا پیرے رانا پیو علم میرا تو خو یو خبری تصدیقی وکړه یو خبره راته خوله وی سه وی دراته وی چې په کوم سیز دی آیات الکرسی وی دا غی سیز حفاظت الله رب العالمین والی او فرشتي تی توش او حفاظت یې کوي رسول الله مبارک په خندا شو او ابو هريره ته وی وی سړی د جهان ترین کذاب انسانو کذاب د دنه په مخ نظم کې بل نشته خود چه سومره کذاب دی نو دومره خبر رشتیا کلی را دومره خبر رشتیا کلی را چه ده بلکل حقیقت دی او چه سوک اس تا زویم چه سوک پخپل مال پخپل اولاد پخپل جان پخپل دکان پخپل پٹی پخپل بزنس چه سستا دلاس دلان دی جو تیوی چه حفاظت یوشی چا پہ آیات الکرسی بالکل اللہ دا دی مکمل دا حفاظت ذمہ واری وی بالکل رسول اللہ مبارک ابو ہریرہ تا وی وسوکا وی یا رسول اللہ نمی دی پی جندلی وی دا دا جہان کذاب ترین مخلوق سوکو دا وی شیطان و شیطان اگر چی دا شیطان دے خو خبر ایسی کرد دا منگ دا پارا دا شیطان خبر بدلیل نیوی رسول اللہ مبارک ہوئی چی دا دی حفاظت منگ دا پارا دلیل لگا دی خود دی پوری میرا تاوی چی دا دی اغا دا حفاظت اغا یقین خو مسلمان پری دا چی کافر شیطانی منی نو چی کم شیش پاسر شیطان نو اغا خود دا برکت سیز دیکن اغا خود دا عظمت سیز دیکن اغا خود دا مقام سیز دیکن اغا خود دا مرتبی سیز دیکن نو چی دا دیوی دا طول نو چت سیز من دا پارستا چی دستا با اللہ رب العالمین حفاظت وی دا شیطانو غلیم نکولا خدا شیئ بی برکتی کن دیکن ابا برکتو دیو نو چې ارسز باندې ته داوي دي کې مبارک دي یو د دې با الله حفاظت کوي دا یو سو فضایل ته ما بیان کړ رونو دا ولی دا دومره لوی عظمت آیات الکرسی له الله ولی ورکړي دو خبر یاد ساتي دي کې اول الله رب العالمین دعوه د توحید کړي دا چې زه یو یم دعوه مضبوطه کړي دا الله لا اله الا هو او بیا پدی دعوه باند دی لس دلائل ورکلی دی چس ولی یو یو نو لس صفات اللہ بیان کری دی اس دا لس صفات رون دا اللہ دا لس صفات نیدی گوری یو خبر دا ذہن کی یاد ساتا دا اللہ دا لس نیدی صفات دا اللہ صفات دا غی انتہا نشتا زمن ذہن دیر محدود دی زکدا سو صفاتونه الله په قران شریف کې بنت بیان کړی دي نور د الله صفات یو یا تاسو په دې قران شریف کې راواله په سورته لقمان کې دي دا یا داسې دی وره تا ته بد الله د عظمت پته لګي صفات ته بیا وې پته لګي الله په قران کې وی ولو ان ما فی الارض من شجره اقلام والبحر يمده ولو ان ما فی الارض پدی تمام کائنات کے اللہ وی پدی تمام مذہب کا چھ سمر اونی دی جمال دا حلیم آباد اونی نہ یاد ہے نہ دا اتمانزو نہ یاد ہے نہ دا چار صدی نہ دا خیبر پختونخوا نہ دا پاکستان نہ دا برائے ازم ایشیا اللہ وی پدی طول دنیا کے سمر اونی دی دا اللہ وی سورت لقمان کے دا آیات تے وی گو رہے بیا پدوے مرکو پدی لومبے رکو کے دی پدی لومبے رکو کے دی د سورۃ لقمان ولو انما فی الارض من شجر د دی طول دنیا د اونو نہ کو قلمان جوش سشی جوشی جواب را کہ سشی جوشی قلمان جواب را کہ دا خبر دا قیدی سری د چستا سو پدی زل کے دا اللہ غ عظمت کی نظام مقصد صرف دا دی
د دې تمام اونو نه قلمان جوړ شي والبحر يمده او خیالی نه یادای نستا دا ادب یادای او ند اباسین یادای د دې ټولی دنیا سیندونو نه سې جوړکی او دا ټول مخلوق انسانان او پرشتي لګیا شي او دا الله صفات شروع شي انسانان او بل څوک پرشتي دا په تاسو سره دي نشو شمیری نشو کولی دا ټولی پرشتیم لگیا شو انسانان جنات او دا اللہ صفات شروع کی اے روڑو قسم پا خودے اللہ پا قرآن کے وئی چی دا قلمونا بیورس ختم شی قلم دا سی قلق نکل کئی ختم شی بیا تازہ کی بیا نکل کئی بیا تازہ کی دا دی ټولی دنیا دا اونو قلمونا بختم شی سی بختم شی اللہ اکبر دا کلمہ ما سر لگو آئے ما نفیدت کلمات اللہ ہو آئے ما نفیدت ہو آئے کلمات اللہ اللہ وی دا قلمون بم ختم شو دا سی بم ختم شو زما صفات پا ختم نشی اللہ اکبر سبحان اللہ وائے سبحان اللہ وائے سبحان اللہ وائے باقی دا ہر عیب نا پاک دے اللہ وی زلمہ کلمات پا ختم نشی زدہ دوم رلوی و صفات و مالک اے رونو نو دا صرف دا لس صفات نجی گوارے خوکوزے میں تاسو دا لس صفات میں ازدک لے زیم دا اللہ نبا علاوہ بل چاہتا سجدون لگوے زیم دا اللہ نبا علاوہ بل چاہنا حاجتو نوان لے زا اللہ نبا علاوہ بل چاہتا سوالو نکے دا اللہ غا عظمت پستا سلو کی کینی نرونو دا صفات پا مونگا ازدکو اول بد اللہ دا توحید دعوہ کی اللہ لا الہ و لائق او بیا با پی لس دلائل بیانی اگر لس دلائل سدی اگر لس خبری سدی اب انشاءاللہ اند جمعہ کے بیان کو و ختم دے و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین درود شریف کو آئے بشیر کا بھائی بیمار ہے اس کے لیے دعا کرے اللہ رب العالمین دے والا صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ ورکی علم گل استاذ دزل بیمار دے اللہ رب العالمین دے والا صحت ورکی دے گل رنگ کلی اللہ رب العالمین دے والا دخل خلی لال دارو کی دعا کے اللہ زم کا حال بانے رحم کے اللہ زم گناہوں نہ معاف کی اللہ دا دنیا و دا آخرت خیرم نصیب کی او دا آیات الکرسی دا ویل و توفیق تے اللہ من طول ترہ نصیب کی او دا کم برکات و فیوزات چی پہ اللہ خی دی و دا اللہ رسول خی دی اللہ دے من طول ترہ نصیب کی اللہ رب العالمین دے دا خپل عظمت و برکات زم پہ دی ظلون کی خو دی کی او اللہ دے من طول لدے خبر باندے دا عمل کو لو توفیق ورکی سمر بیماران چی دی دا چی چا مال چی تون را کلی دی یا دا دے نا علاوہ بیمار دی زم یو مرگر دے بار ناسم دے بیمار دی وی نم میں مال ہے خود متیاز ہوتا سے تکلیف دے اللہ رب العالمین دے غلم صحت ورکی دا چٹونا چی چارا علی گلی دے اللہ رب العالمین دے دوی لم صحت ورکی بل زمونگا یو مرگر دے پانچ وقت موس کرا سری بس ورکا کا دیر خی انسان دے نیک انسان دے اگر بیمار دے اللہ رب العالمین دے غلط صحت ورکی تاسو کے چی سمر بیماران دی اللہ دے ٹولو دے صحت ورکی یاد دی شیشی پا ذریعہ مونگا چا دا بیمارو دا صحت دا پارا دعا گوختے دا اللہ دے غوی لم صحت ورکی مردگان دا علیہ السلام دے اللہ مغفرت نصیب کی اللہ دے قبر دا جنت دا باغی چون باغی چو گردی قرض داران دے اللہ دا قرض نخلاص کی بے روزگارو لدے اللہ دا حق و حلال و روزگارو نور کی دا چا اولاد نوی اللہ رب العالمین دے والے نیک عمل اولاد ور کی دا چا نارین اولاد نوی اللہ دے والے نیک عمل نارین اولاد ور کی بعض عمر گرو منتویلی دا نارین اولاد دا پارا اللہ دے والے ور کی او پا دی امریکہ کی او زنانا دا وار دیر نیک سیرت بنیادم دے اگے دا دعا دا پارا ویلی دی نارین اولادی نشتا خدا اتا والے نیک عمل نارین اولاد ورکے او استاسو زمون چې د چا اولادونه دي الله دې موږ ته دانې کان عالمان صالحان وی کې الله دې قرضداران د قرض نخلاص کی د چا سق اسم شریحه جتون دي چا ماته ویلی دو کو نی ویلو چا ماته د ټلیفونونو او د موبایل په ذریعہ ویلی الله دې ټول شریحه جتون برابر کړي سوک جامع مسجد حریم آباد ترازی الله دې هر قدم پتل نه کې کې واجی او بازه پکې د بار د ډیر ملمانه راغلی دي الله دې ول دنیا او اخرت خیر ورکی برحمتک یا ارحم الراحمین.